اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر ویډیو کې ما تاسو ته د ډیسکټاپ په اړه معلومات درکړی وو، او په ډیسکټاپ باندې کوم آپشنانو د هغو آپشنانو نومان ما تاسو ته درښولي وو. نو خدای دې وکړي ستاسو دغه نومان په یادو زده کړی وي. نو سره زو مخته زو او نور سبق وایو. نو د لپاره به تاسو سمپل راسي په سکرین باندې برستا کلیک وکړئ. کله ستاسو په سکرین باندې رستا کلیک وکړئ نو تاسو به ریپریش مینو خلاص شي. د دې تاسو ریپریش مینو هم ویلی سي. په دې ګورل موږ سره اول آپشن د پاور، دغه پاور آپشن چې دغه صرف او صرف په ایرانی ونډوز کې راځي. کله ستاسو کمپیوټر ته ایرانی ونډوز زور وکړئ او انسټال یې کړئ نو دغه آپشن دلته راځي. په دا نور ونډو کې بیا دلته راځي. کله ستاسو په سټارټ بټن باندې کلیک وکړئ دلته راځي. ګوره سویچ زر، لوګ اپ، لاک، ریسټارټ، سلیپ، هایبرنیټ، دغه ټول آپشنان به انشاءالله زه تاسو ته دلته درښیم چې دغه څه کار کوي. نو د دې لپاره دغه پاور آپشن دلته پرېږدو، دا مخته وایو، راځي له ویو سه شروع کوو. ګوره په ویو کې موږ سره اول آپشن د لارج آیکن. زه دغه لارج آیکن په ذره سره تاسو د آیکنانو سایز ورغټولی سي. تاسو کتلی سي په ډیسکرایب کوم آیکنان پراته دي، د سایز غټ سو. په دې کې دویم آپشن د میډیم آیکنس. میډیم آیکنس په ذره سره تاسو سایز ور درمیانه کولی سي، نه به ډیر زیات غټ وي او نه به ډیر زیات کوچنی وي. او په دې کې دریم آپشن د سمال آیکن. سمال آیکن په ذره سره تاسو سایز ډیر زیات ور کوچنی کولی سي. بیا زه ګورم په دې کې بل آپشن د اټو اورنج آیکن. ګوره دغه آپشن دوه کار کوي. اول کار زه تاسو درښیم. ګوره اوس که چیرې دغه آیکنان بې ترتیبه سره پراته وي، لیرې لیرې سره پراته وي، اوس که چیرې تاسو ګوره یو یو آیکن په ترتیب کوئ، دلته راوړئ ږدئ، دلته ږدئ، دا خو وخت ضایع کوي. زورته میا کمپیوټر دې دغه ټول آیکنان په یوه کلیک باندې په خپله په ترتیب کړي. د دې لپاره به سمپله تاسو راسي ویو ته، په اټو اورنج آیکن په دې باندې به تاسو نشان ولګوئ. کله ستاسو په هغه آپشن باندې نشان ولګوئ، تاسو کتلی سي سي هغه آیکنان یې ټول ګوره په ترتیب کړل. یو کار خو یې داسو. دویم کار یې دا د ګوره اوس د آیکن تاسو لیوزي بل ته نسي وړلی، پوزیشن یې تاسو نسي ور بدلولی، ځکه تاسو په دغه آپشن باندې سي نشان لګولی دی. که چېرې تاسو له دغه اټو اورنج آیکن څخه سي نشان ختم کړئ، بیا بالکل له یوزي بل ځای ته وړلی سئ. نو دا دوه کاره سو. د دې آپشن یو آیکنان په ترتیب کوي کوم سي نشان په ولګوئ، او بل بیا له یوزي بل ځای ته نسي وړلی. راځو دا بل آپشن ته، الاین آیکن ټو ګریډ. ګوره اوس د آیکنان نږدې نږدې شول کېږي، پل ټچ ټچ شول کېږي. ګوره دغه آیکن نوم لا نه معلومېږي، د آیکن نوم څه شی ده. نو سمپل به تاسو راسي ویو ته، الاین آیکن ټو ګریډ، په دې باندې به تاسو سي نشان ولګوئ. کله تاسو په هغه آپشن باندې سي نشان ولګوئ، ګوره اوس به لازمي د دغه آیکنان مامیز کې فاصله وي، او دغه نږدې نږدې نه شول کېږي. نو دغه صرف په د آیکنان مامیز کې فاصله ورکوي، بیا به نږدې نږدې نه شول کېږي، بې ترتیبه به نه شول کېږي. راځه ګوره په دې کې بیا بل آپشن د شو ډیسکټاپ آیکنس. ګوره په ډیسکټاپ باندې دا کوم آیکنان دا ټول ښکاره دي. که چېرې تاسو له دې آپشن څخه سي نشان ختم کړئ، ګوره هغه آیکنان ټول پټ کړل. نو بیرته کوم ښکاره کول ویو ته براسي، او په شو ډیسکټاپ آیکنس په دې باندې بس نشان ولګوي، نو هغه کنان به ټول ښکاره سي. بیا راځو ګوره ویو ته، په دې کې موږ سره اخري آپشن د شو ډیسکټاپ ګیجټس. ګوره دا آپشن په لاله کار نه کوي. نو د لپاره به تاسو یو راسي په سکرین باندې برایټ کلیک وکړئ، لاندې اخري آپشن د لاندې آپشن د ګیجټس، په دغه ګیجټس باندې به تاسو کلیک وکړئ. په سکرین باندې به ورته تاسو ګیجټس راوخی. ګوره دا ټول ګیجټس دي، دا تاسو په درو طریقو راخستای سي. اوله طریقه دا ده، تاسو په هغه ګیجټس باندې رایټ کلیک وکړئ، اډ کړئ، نو دا په خپل اټومیټک ډیسکټاپ ته راسي. دویمه طریقه دا ده، تاسو ډریګ اینډ ډراپ کړئ، کلیک په ونی سي دلته راوړي. دا دویمه طریقه. دریمه طریقه دا ده، تاسو په هغه ګیجټس باندې ډبل کلیک وکړئ، هم به ډیسکټاپ ته راسي. یعنی سمپل ډبل کلیک وکړئ، ګوره ډیسکټاپ ته راسي. نو په دوه درو طریقو تاسو ډیسکټاپ ته ګیجټس راوړلای سي. کله تاسو دا راوړئ، نو اوس دا آپشن کار کوي. ګوره ویو ته براسي، که اوس تاسو له دغه شو ډیسکټاپ ګیجټس له دغه سي نشان ختم کړئ، دا به ټول پټ سي. او کوم چیرې سي نشان په ولګوي، هغه ګیجټس بیرته ټوله په ډیسکټاپ باندې ښکاره سي، شو به سي. نو دا دغه آپشن کار. راز ګور بیا په دې کې بل آپشن د سورت بای. په سورت بای کې دغه سلور سره آپشنان دي ترتیب لپاره استعمالېږي. اوس که چیرې ګور دای کنان ټوله به ترتیب پراته وي کوم په ترتیب کول، نو سمپل براسي نیم، په نیم باندې به کلیک وکړئ، دغه بیا په نامه په ترتیب کوي. څنګه په نامه؟ مثال اے ټو زیډ راولي. اول اربه دی اے والای، بیا بی والای، بیا سی والای، بیا ڈی والای، اے ٹو زیڈ په ترتیب کوي. بیا زه ګور عالم دم به ترتیب کړل، دا بلم ترتیب لپاره استعمال کړي، بیا په سایز په ترتیب کوي. اوس مثال ګوره، اوس دې سایز دا 1 جی بی دی، 2 جی بی ده. نو دا 2 جی بی به پورته راسي، دا 1 جی بی به لاندې راسي. د کوم سایز غټه هغه به پورته راځي هغه کن، او کوم سایز کم هغه به لاندې راځي. سورت بای سایز بیا په سایز باندې په ترتیب کوي. راځو ګور بیا په دې کې بل آپشن ده، سورت بای اټم ټایپ. اټم ټایپ بیا په ټایپ باندې په ترتیب کوي. څنګه؟ اوس مثال ګور، په دې کې موږ فوټو ایډیټینګ کوو، په دې کې موږ ویډیو ایډیټینګ کوو، په دې پروګرام کې موږ ویډیو ایډیټینګ کوو. نو دوی دا ویډیو ایډیټینګ والا جلا کوي، فوټو ایډیټینګ والا جلا کوي، آډیو ایډیټینګ والا جلا کوي. یعنی په پروګرامو باندې دوی تاته په ترتیب کوي، جلا کوي. سورت بای اټم ټایپ. راځو ګور بیا په دې کې بل آپشن ده، سورت بای ډیټ موډیفایډ. دا بیا په ترتیب کوي، دا بیا په تاریخ باندې په ترتیب کوي. یعنی کوم شی ستنه وي راځي هغه به پورته راځي، کوم شی ستا زوړ راچولی هغه به لاندې راځي. سیمپل دا ده چې کچیر آیکنان به ترتیب وي، نو په دې کې ساری یو کلیک کوي، دا څلور سره په ترتیب کوي.
راځو ګور بیا په دې کې بل اپشن دا ریفریش. ریفریش په ذریعه سره تاسو کمپیوټر ریفریش کولای شئ، تازه کولای شئ. کله کمپیوټر لږ هینګ سی سلو سی تاسو ریفریش کوئ هغه به سمېږي. بیا راځو ګور په دې کې بل اپشن دا پیسټ. اوس که چیرې تاسو غواړئ سی له میموري کارت څخه کمپیوټر ته شان راوړئ، یا له کمپیوټر سی میموري کارت ته یوسئ، ایس بي ته یوسئ، نو هغه به تاسو بیا د دوه په ذریعه سره کولای شئ. هغه زه درخیمه ګور. اوس دا تصویر دا مثال زوړه میموري کارت ته ایس بي ته ورچوم، یا په کمپیوټر کې بل ځای ږدمه. نو دل پر به تاسو سمپل په هغه شی باندې، هغه که ویډیو وي که فولډر وي که تصویر کار شی، په هغه باندې برسته کلیک وکړئ. کله ستاسو په هغه باندې رسته کلیک وکړئ، لاندې ګوره کاپی راځي. په دې کاپی بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ، اولر به تاسو خامخا هغه شی کاپی کړئ. کله ستاسو هغه کاپی کړئ، اوس یې هر ځای وړئ. ګوره کله ستاسو کمپیوټر ته یو ایس بي ور کنیکټ کړئ، میموري کارت ور واچوئ، نو هغه دلته راړوي. سمپل به تاسو هغه میموري کارت خلاص کړئ، هلته به کې پیسټ کړئ. یا کوم په کمپیوټر کې بل ځای شوی، مثال زه راوړم دغه ډاونلوډ فولډر ته، سمپل بل تر اوسه رسته کلیک به تاسو په وکي پیسټ به کوي، هغه به دلته راسي. کوم چې لدی جوړایم، مثال د میموري کارت د میموري کارت به تاسو کمپیوټر ته راوړی، هم په دې شی باندې رسته کلیک وکي کاپی به کوي. اوس هر جوړای مثال دې ډاکومېنټس پرلر ته راوړم، پیسټ به کوي، دلته به راسي. نو دا لمغ سره پیسټ. اوس راځو ګورې تاسو ته پی شارټ کټ درخیم. د پیسټ او د پی شارټ کټ معاملې کې فرق درخیم. ګورې د معاملې کې ډیر زیات فرق ده، او په دې باندې تاسو لازمي سر خلاصوي. اوس ګوره زره لمدا تصویر ما کاپی کړئ، او دا زوړم حالت پیسټوم. مثال په کمپیوټر کې زبر زوړم، اوس دلته زره لمه دا می پی شارټ کټ کړئ. ګوره دا ما مخته پیسټ کړی وو، او دا می پی شارټ کټ کړئ. یو فرق خو دا اوس سی ګوره فیس سره سیدا نشان ناراضي، او له پی شارټ کټ سره ګوره نشان رالی. نو اوس دام کار کوي، دام خلاصيږي، دا تصویر هم خلاصيږي. معمول څه په لاله ایس فرق نسته. اوس که زه چی راسم دا اوریجنل فایل ډیلیټ کوم، لکه مزه دا ما کاپی کړی و هغه ما ګوره دلته ډیلیټ کړي. اوس دا پیسټ کار کوي، بالکل یې کوي. پیش شارټ کټ کار کوي یا پیش شارټ کټ کار نه کوي؟ ځکه پیش شارټ کټ له اوریجنل فایل سره کار لري. که چیرې اوریجنل فایل وو، پیش شارټ کټ به کار کوي. که اوریجنل نو، بیا به کار نه کوي. ګوره تر علاوه پرابلم وي شارټ کټ، یعنی ګوره دا شارټ کټ وس کار نه کوي. نو دا یو خبره یاد ساتي، هر وخت مې شلې وځي بل ستوړی هغه شی کاپی کوي، هر ځکه مې شوی پیسټوي یا پیش شارټ کټ کوي. اما ځکه تاسو بیا دغه فایل ډیلیټ کړئ، هغه شارټ کټ بیا کار نه کوي. نو دا د پیسټ او د پیش شارټ کټ په مابین کې فرق. نو اوس راځو ګوره بل اپشن دا انډو. انډو څه کار کوي؟ وس مثال ګوره زره لم دلته یو فولډر جوړ کړئ. دلته ما دی خان په نامه فولډر جوړ کړو، وس دغه فولډر ما لدیز ډیلیټ کړئ. ډیلیټ بٹن ما کلیک کړئ، یس مې کړئ، دا فولډر ما وایسته ډیلیټ مې کړئ. اوس ګوره هغه فولډر کوم بیرته راوستي. او یو بل خبره یا ساتي، ګوره په کمپیوټر کې دنه نستا سو هر شی ډیلیټ کړئ. که ویډیو ډیلیټ کړئ، کاډیو ډیلیټ کړئ، که تصویران ډیلیټ کړئ، کار شی ډیلیټ کړئ، هغه راځي ریسایکل بین ته. یعنی تاسو ته یو چانس، یو موقع درکوي. که چیرې تاسو په غلطي کې ډیلیټ شوی وي، سمپل تاسو دغه ریسایکل بین خلاص کړئ. په هغه کوم ویډیو یې که فولډر کار شی درسه ډیلیټ شوی وي، په هغه باندې رسته کلیک وکړئ، ریسټور یې کړئ، بیرته به خپل ځای ته ولاړ شي لکه مزه تاسو ډیلیټ کړی وي. او که چیرې تاسو په یو ایس بي میموري کارت کې ډیلیټ کوو، هغه دلته نه راځي، خالي په کمپیوټر کې دننه ستاسو شی ډیلیټ کړئ. نو ګوره دا تا ډیلیټ کړئ، دا تاسو په دوه طریقو راوستئ. یا ریسایکل بین خلاص کړئ، رسته کلیک په وکړئ، ریسټور یې کړئ، یا رایټ کلیک وکړئ. ګوره تر پی شارټ کټ لاندې لیکلی دا انډو ډیلیټ، په دې انډو ډیلیټ کلیک وکړئ، هم ګوره هغه فولډر بیرته خپل ځای ته رالی. نو په دې کې بیا دلته ورته لیکلی وي ریډو ډیلیټ. ریډو ډیلیټ یې بیرته ډیلیټوي، انډو ډیلیټ یې راولي، ریډو ډیلیټ یې بیرته ډیلیټوي. نو بیا دلته موږ سره نور اپشن دي، ګرافکس پراپرټیز او ګرافکس اپشن. دا صرف ماته په خپل کمپیوټر کې راړوي، دا تاسو ته نه راړوي. نو دا ما دې کمپیوټر ته ډرایور انسټال کړی دی، دا لاغه وجه دا دوه اپشنان ماته راړوي. نو راځي نیو ته. په نیو ګوره نیو فولډر. نیو فولډر په ذریعه سره تاسو نوی فولډر جوړولی شئ. اره کم نوم سیمه ورکوئ، هغه نوم ورکوئ، سمپل په سکرین باندې کلیک وکړئ، په هغه نامه به فولډر جوړ شي. بل فولډر مې جوړوئ، سمپل نیو ته راځي، فولډر باندې کلیک کوئ، نوم ورکوئ، په هغه نامه باندې به فولډر جوړیږي. بیا راځو ګوره په نیو کې لمغ سره د شارټ کټ. دا هم ډیر ښایسته اپشن ده. ګوره اوس مثال کې چیرته تاسو په کمپیوټر کې یو لیرې ځای تصویران ویډیوګانې ایشي، اوس مثال ما په سیر ځای کې په وینډوز، بیا په ویب، په دغه فولډر کې ګوره ما تصویران ایشي. ګوره دا ډیر ټیم ځای کې چې زه یو فولډر خلاص کړم، بیا بل خلاص کړم، بیا بل خلاص کړم. نو دل لپاره زه غواړم د دغه کوم فولډر سره د دغه شارټ کټ په ډیسکټاپ جوړوم. نو دل لپاره سمپل تاسو رایټ کلیک وکړئ، نیو تب راسي، او په شارټ کټ باندې تاسو کلیک وکړئ، بیا په بروز باندې کلیک وکړئ. کوم فولډر سره کوم ځای تاسو یې شیدا اغه زی به تاسو روشوي. ګورما مثال په ویب فولډر کې اغه تصویران نشي دي. ګورما دا روشوي، اوکي، نیکست، فینیش. اوس ګور اغه تروز دل تخلاصوم مخته به ګور ز چیر لیر کلب آل ته به میار یو فولډر خلاص کی، به بل خلاص کی، به بل خلاص کی، وخت راځي کی. اوس تر ګور اغه ز دل تخلاصولای سم. یعنی دی اپشن کار داد، دی نیو شارټ کټ کار داد، سی شی لیر پروت وی اغه تاسو نږدې و ډیسکټاپ ته راوړلای سي. بیا ګور دا بیا نور کله ستاسو کمپیوټر ته پروګرامونه ور انسټال کړئ، مثال آفیس ور انسټال کړئ،
فوټوشاپ، کورل ډرا یا بل پروګرام انسټال کړئ، نو کله چې دی هغه آیکن په ډیسکټاپ نیوي جوړ، شکل یې په ډیسکټاپ نیوي، نو بیا دلته تاسو دی هغه آیکن جوړولای شئ. اوس مثال لکه ایډا فوټوشاپ، ګوره ایډا فوټوشاپ خپله ما سره آیکن یې شته، که چیرې نو بیا تاسو به دلته په ایډا فوټوشاپ کلیک وکړئ، ګوره دی آیکن دلته جوړ شو. ایډا فوټوشاپ تاسو تر دلې خلاصولای شئ. نو تاسو تاسو یو دوه پروګرام ورسره ووایاست، لږ مخته لږ پریکټس پوکي په دوه مخ خپله سر خلاصي. یعنی دلته تاسو هر پروګرام ور انسټال کړئ، د هغو شارټکټ تاسو دلته جوړولای شئ. بیا راځو ګوره، په دې کې موږ سره بل آپشن د سکرین ریزولوشن. د سکرین ریزولوشن په ذریعه سره تاسو د سکرین ریزولوشن ورغټوي او ورکشنه کوي سي. په دې ګوره موږ سره اول آپشن د ډیسپلی. د ډیسپلی په ذریعه سره ګوره، کله چې تاسو خپل کمپیوټر بل ایل سی ډی ته کنیکټ کوي، تاسو په دې کمپیوټر کې کار کوي، هغه په هغه ایل سی ډی کې هم کیږي، نو بیا کله تاسو په ډیسپلی کلیک وکړئ، تاسو ته هغه ډیسپلی هم راړئ، هغه ایل سی ډی هم راړئ کوم تاسو له دې سره کنیکټ کړی وي. بیا کله تاسو د هغه نوم کلیک کوئ، نو بیا تاسو د هغه ایل سی ډی سایز ورغټوي او ورکشنه کوي سي. نو اوس ګوره فلاله لبل سی ڈی سره دا کنیکټ نه، صرف دا غیو نوم راړې. راز ګور بیا په دې کې د ریزولوشن، پر ریزولوشن کې دلته تاسو سایز ور غټوي کښنه کوي سي. ګور اوس مثال دی ریزولوشن های د کچیر ز دی ریزولوشن ور کم کم اپلای مکای، دی سکرین ګور کښنه ایسو، ډیر زیات کښنه ایسو. کچیر تاسو دی ریزولوشن ور غټ کړئ، سکرین به برته غټ سي. ګور ریزولوشن دوا کار کوي، یو خو سکرین غټي، بل اغاز کوم خط سي د سکرین باندې کوم ایکنانس دی هغه تازه کوي. کوم ریزولوشن ور کم کوي بیا خپي. او په دې ګوره بیا بل آپشن د اورینټیشن دی، په ذریعه سره تاسو سکرین چپه ورسته کولای شئ. هر وخت سکرین له تاسو واوښتی، سر چپه سو بل طرف ته واوښتی، نو هغه تاسو بیرته سمولای شئ. دغه درې سره آپشنان خرابوي، خالي دغه اول لینډسکیپ آپشن بیرته سکرین سموي. نو دا له موږ سره سکرین ریزولوشن ګیرجټس آپشن خو ما مخ درته ویلی، دلته تاسو په سکرین باندې کلاک، کلینډر دا شان راخستلی شئ. نو دا ویډیو باید تاسو دوه درې وارې وګورئ او په دې باندې پریکټیس وکړئ، نو بیا به مې انشاءالله ډېر زر سر په خلاصې. نو تر بل ویډیو راکړئ اجازه، د خدای په امان.